tasu.lspacepakhtosarayast nori kisi.lspace.com.au/pakhtosakhawauri. په فلیپین کې د زلزلې لامل لکتر لګه 15 کسان وژل شوي او 140 نور ټپيان دي. ملګری ملتونه وايي په اوکران کې جګړه تر ټولو مرګونی پړاو ته رسیدلې ده او هند افغانستان ته په ټیسټ لوبه کې ماته ورکړه. اوس هم پام وکړئ بشپړ خبرونو ته. په فلیپین کې د 1.8 درجه زورورې زلزلې لامل لکتر لګه 15 کسان وژل شوي او 140 نور ټپيان شوي دي. راپورونه ښیي چې 12 کسان لا هم ورک دي. د زلزلې د فلیپین په سارانګانی ولایت کې شوي چې لامل یې په دغه ایالت کې خوندزي تړل شوي او الوتنې ځنډول شوي دي. د ملکی هوایي چلند د چارواکو په وینا په هوایي ډګر کې د الوتکو د ناستې او الوتنې چارې اوس مهال یوازې د حکومتي پوځي او بشري مرستو الوتنو پورې محدود شوي دي. د سونامي خبرداري هم صادر شوی و خو وروسته بیرته لغوه شو. اوسیدونکو وایي چې د زلزلې د 2019 کال د وروستۍ ویجاړونکو زلزلې دردناک خاطرې او رواني اغیزې بیا راژوندې کړې دي. الیزابت کویجانو د داو ایالت د مټانو سیمه اوسیدونکو او د کالج ښوونکې ده. هغه له اس بي اس فلیپینو سره خبرو کې ویلي سره لدی چې ځان یې د داسې حالت لپاره چمتو باله بیا هم د ویري او ګډوډۍ ځینې شیبې موجوده وي. Trauma was there, and then the fear because my two sons were at school. It was almost 8 o'clock here in the Philippines. So it was really difficult to think a lot of things in one time. So we have to think about our safety at home and then the children at school. When we decided to go out, it was also a difficult decision because we were surrounded by a lot of coconut trees and palm trees, and we were afraid that it might fall to us. ملګرو ملتونو د غزې پر لور د بشري مرستو د تګراتګ د سمدستي بیا پایل غوښتنه کړې. په داسې حال کې چې اوس مهال غزې ته ټولې سرحدي لارې تړلې دي. اسرایلی چارواکو د کرمشالو او کرم ابو سالم دروازه چې په تیرو 2 اونیو کې غزې ته د مالونو د لیږد یوازنۍ فعال لار وتړلې ده. همدارنګه د رفح دروازه هم د اسرایل پر لور لوروستیو توغندیزو بریدونو وروسته بنده شوې ده. د ملګرو ملتونو مرستيال ویاند فرهان حق وایي چې د مرستو ویشت لا هم د غزې د نن روان دی. هغه زیاتوي چې ملکی خلک د ژوندۍ پاتې کېدو لپاره د بشري مرستو او سوداګریزو توکو پر دوامداره رسیدو تکیه لري. The UN and our humanitarian partners work hard to maintain a sustained and predictable flow of supplies despite restrictions. Such efforts cannot be sustained if crossings remain closed. Against this backdrop, civilians and civilian infrastructure continue to be exposed to Israeli airstrikes, shelling, and gunfire, resulting in reported casualties and damage. Under international humanitarian law, civilians and civilian infrastructure must be protected. د روغتیا نړیوال سازمان مشر وایي چې ایبولا ځپلو هیوادونو باندې د سفر بندیزونه اړین نه دي او په حقیقت کې د راپور ورکولو شفافیت محدودوي. دغه سازمان مشر تدروس ګبرسوس یوګاندا ته په سفر تللی ترڅو د ویروس د خپرېدو محدودولو لپاره د دې هیواد هڅې وارزوي. هغه وایي چې د یوګاندا چمتووالي له دې هیواد سره مرسته کړې چې دغه ویروس ته تایید شوی پیښو شمیر 19 پیښو کې محدود وساتي. ډاکټر ګبرسوس وایي چې د وبا عمله د سفر محدودیتونه کولای شي د یو هیواد غبرګون اغیزمن کړي. As you know, there are some travel restrictions by some countries. Of course, few countries, majority are okay. But blanket travel restrictions are wrong. And Uganda is reporting transparently, and travel restrictions blanket actually undermine transparency. So we have been asking the international community not
to do this, and those who have done that to reconsider. ایران او اسرائیل خپل متقابل بریدونه درولې دي خو تهران خبرداري ورکړی چې که اسرائیل خپل بریدونو ته دوام ورکړي په ځانګړي ډول په لبنان کې نو بریدونه به بیا پیل کړي خو د اسرائیلو د دفاع وزیر اسرائیل کاتس د ایران له خبرداري وروسته ژمنه کړې چې پاوز به په لبنان کې د حزب الله پر وړاندې عملیاتو ته دوام ورکړي هغه زیاته کړې چې اسرائیل به د شمالي اسرائیل پر وړاندې د هر برید په غاټس کې د بیروت په جنوبي څنډو برید وکړي له هغه وروسته اسرائیل په ټایر سیمه کې خلکو ته د وټلو خبرداري ورکړ او د لبنان ملي خبري اژانس د بریدونو په اړه خبر خپور کړ حزب الله هم پر اسرائیلي ځواکونو د یو لړ بریدونو ادعا کړې ده د اکسیوس خبري سایت په وینا د امریکا ولسمشر ډونالد ټرمپ د اسرائیل لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو ته ویلي چې محتاط اوسي کننو ډیر ژر به یوازې شي د ملګرو ملتونو یو چارواکي ویلي چې په اوکران کې جګړه د 2022 کال د روسیې د پراخ يرغل لپیل راځي تر ټولو مرګونی پړاو ته رسیدلې ده د سیاسي او سولې جوړونې چارو لپاره د ملګرو ملتونو د عمومي منشي مرستياله روزميري ډیکارلو وایي چې د جګړې لامل د وژل شویو ملکی وګړو شمیر د تیر کال په پرتله زیات شوی دی هغه زیاته کړي چې په ټوله سیمه کې د شخړې د لا زیاتېدو او پراخېدو په اړه اندېښنې مخ په زیاتېدو دي اغلی ډیکارلو ویلي چې د ملګرو ملتونو د بشري حقوقو د عالی کمشنري د معلوماتو لمخې نږدې 15,000 کسان چې پکې شاوخوا 3,000 ماشومان هم شامل دي ټپيان شوي دي خو اصلي شمیرې تر دې هم لوړې دي. While the Office of the High Commissioner for Human Rights is still verifying numbers, preliminary data indicate that civilian casualties in May exceeded those recorded in April. Since the start of the Russian Federation's full-scale invasion, OHCHR has verified that 15,850 civilians, including 791 children, have been killed in Ukraine. د وکټوريا ایالت لومړی وزیر جسنتا آلن وایي چې د هغې مشرتابه خوندي ده او د هغې د راتلونکو په اړه اوازې بې ځای دي یو نوې خبره شوې نظر پوښتنه کوي چې د کارګر ګوند به د نومبر په ټاکنو کې واک له لاسه ورکړي چې دا خبره د مشرتابه د بدلون په اړه اوازې نور هم زیاتوي د وکټوريا د کارګر ګوند لومړنۍ رایه 23% تر راکته شوې په داسې حال کې چې د ائتلاف رایه 22% نه ده همدارنګه د ون نیشن ګوند ملاتړ په چټکۍ سره لوړ شوی او 25% ته رسیدلی دی اغلی آلن وایي چې هغه د سیاسي اوازو پر ځای د وکټوريا د خلکو د ورځنیو ستونزو په حل تمرکز لري. People are looking for help, and navel gazing doesn't help people with those cost of living pressures that are so real right now. What does help is 20% off your car rego. What does help is half-price public transport all the way through to the end of the year. Working from home also helps. And that's what I'm focused on, because that's what Victorians tell me that they want their government to be focused on. دا هم یو ورزشي خبر د هند د کرکټ ملي لوبډلې افغانستان ته په یوازنۍ ټیسټ لوبه کې د اننګز او 300 منډو په توپیر سره ماته ورکړه د هند ملي لوبډلې افغانستان ته لومړی اننګ کې د 1540 منډو هدف جوړ کړی و خو د افغانستان لوبغاړي په 152 منډو وسوځیدل په دومره لوی توپیر سره دا تر اوسه پورې په ټیسټ کرکټ کې د هند تر ټولو لوی بریا ده ټاکل شوی تر څو لدی وروسته د افغانستان او هند ترمنځ 3 ورځنۍ لوبې هم ترسره شي. اوس هم پام وکړئ د هوا حالاتو ته په سیدنی کې نیمه ورځ د تودوخه لوړه درجه 21 ملبورن کې لمر د تودوخه لوړه درجه 19 پرت کې ورښت کمیدو په حال کې ده د تودوخه لوړه درجه 19 پاډلیټ کې لمر د تودوخه درجه 0 هوبارت کې لمر د تودوخه لوړه درجه 19 کانبرا کې د باران د ورښت امکان شته د تودوخه لوړه درجه 14 په نیوکاسل ښار کې لمر د تودوخه لوړه درجه
21 په برزمن کې ورښت کمیدو په حال کې ده. د تودوخه لوړه درجه 23 په داروین کې ډیری لمر د تودوخه لوړه درجه 11 او له استرالیا څخه بهر په کابل کې لمر د تودوخه لوړه درجه 11 او ټیټه 19 په پیښور کې لمر د تودوخه لوړه درجه 22 او ټیټه 28. د هم د استرالیي ډالر پر وړاندې د نور اسعارو بیه د استرالیا $1 او یا امریکایي سنت، یو استرالیي ډالر 1.8 یورو سنت او 53 بریټانوي پنسه، د استرالیا ډالر 1.8 هندیو کلدارو او 1.9 پاکستاني کلدارو سره برابرېږي. د استرالیا $1 440 افغاني کېږي. خبرونه هم دومره و، لملتيامو مننه کوم. کاغوري دغه سنوري کیسې هم اورئ نو د خپل پودکاسټ، ګوګل پودکاسټ یا هم د خپل خوښي پر پودکاسټ یو اورئ.